بسم الله الرحمن الرحیم. تر حمد صلات او سلام وروسته د هیواد او د نړۍ په ګوټ ګوټ کې اسلام د ژوند بشپړ نظام د چینل درنو مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ایمان ډېر لوی نعمت د الله تعالی د معرفت او په دنیا او آخرت کې د عزت او سعادت سبب د الله تعالی پر وړاندې عزتمند انسان مؤمن مسلمان دی. د خلکو درجات او مراتب هم د ایمان د قوت او کمزورتیا په بنسټ دي. همدارنګه د ایمان په عظمت او لوړتیا هغه څوک پوهېږي چې د آخرت په ورځ ایمان ولري. خو په همدې اساس یوه ذره ایمان د دنیا او مافیها د ټولو کائناتو څخه غوره ده. دا ځکه چې یو څوک د ذرې په اندازه ایمان څخه برخمني که هر څومره ګناهونه یې کړي د تل لپاره به په دوزخ کې نه وي. نو په همدې اساس یو څوک چې د ایمان او مؤمن په فضیلت پوسي هڅه به یې دا وي چې د ایمان په زده کړه او په نیک عمل او په حق د صبر او توصیې او د ایمان له څښتنانو سره په مذاکرې او ناستې پاستې لاس پورې کړي. د عبدالله بن رواحه رضی الله عنه وینا ده چې د رسول الله مبارک اصحابو کرامو سره به چې دی مخامخ سه ورته ویل به یې چې تعال نؤمن ساعه، یعنې راسه یو څه وخت د ایمان مذاکره وکړو. د ایمان مثال د تخم ده چې تخم نه وي د فصل شتون له امکان نه وتلې خبره ده. د ایمان نه پرته اسلام شتون نه پیدا کوي چې تخم هر څومره اصیل وي بوټي به په همغه اندازه پیاوړي او ښېرازه وي. همدارنګه د ایمان مثال د تعداو ده. اوس مهال په تعمیراتو کې د تعداو پوخوالي ته ستر اهمیت ورکول کیږي. نو موږ هم د خپل ملت ایمانی تربیې او جوړښت ته باید زیاته پاملرنه وکړو. په تعمیراتو کې بیس او اساس مهمي. زموږ په ملت کې د ایمان خواري اساسي ده. الله تعالی دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د خپل ملت ایمانی بنسټونو باندې خواري وکړو. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب